E kula di borkele da. Po. Surte na da. Dridishtena. Khos de kule wazm dridishtena da. Sa di kum din aragalai? De sherinau ya. E paktia sam kana sherinau ye. Sa mushkil are. Sunt tarih chan dobara. Tarih nu e ce janmari buje. Buje e mga fara kam sistem da tabara. Buje e nu. Suna sumarizan sutu kane. او ان شاء الله زمر واردات هم در مخ کې شروان دي او صادرات هم ډیر سوي دي E kula de borkele da. Po. Surtena da. Dridishtena. Khos de kule wazm dridishtena da. Che te vrei khair sa? Khair la sa vita. Ha. Asim. Laf khair bash. Ta shay borkele usta da. Normal ge borkele. Morga de borkele da. Che gota mata khuna ge ki da. Khuda ta. Ne ne gota khlash lo. Morga mo khmata. Ha. Sipat Malanga de plor nu-i ce, da? Muhammad Taus. Muhammad Taus? Da. Păi iar cu hărog lei? Bilgul. Mușchin hănău? Nu-i nici. Mutar de ce, da? Teler. Mutar de teler, da? Palet de ce, da? Spăgnevi voia. Spăgnevi? Ia, ia, bun ai palet, da? Bun ai palet, bal. Ha. Morga de barcare, da? Morga, da. Ha. Ce te vrei pe hair, da? Lube la hair, ce rasia ca. Ce rasia ca, bal. Vaza ne certă, da? Și pietă, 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 da? Ba, hodel de cam aici. Să ai, da? Mă bel motor urte nici. Pe vechi, da? Nim bara, lube. Da, spa hair, vașa, da? Da, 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 Hai să-mi vara că țanga e juri. Nu-mi de ce și da? Matin Khan. Matin Khan. Matin Khan. Ha, de cum din aragala e? De Sherinau e. E pactea să că nu e Sherinau e? Nu e Sherinau. Ce mușchil are? Mă, o kinsal de. Kinsal de traura vreo rasna de tipa e oazi? Ha, mă rog. Ia la poate. Și-au cat da? Nu, și-au cat hanum de aia și... Șaxi a spatal tăzi? Șaxi ta țam. Da, mă, de aia dore ce mura nu de aia la țam, ormă și ce mura nu țamă țam. Ha. Pusi pe tuan tarih ne-au găsit ai? Tarih, tarih mă lată asta că vă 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 او که نن امکانات پیدا شول ان شاء الله تاسو به همکاري کوي
حاجی صاحب کا کجون تو چی دی موزر تقریبا یہ سپرنگ چھوڑے ہو یہ یہ شے دیا درمیش سالور میں چھوڑے ہو اچھا یہ زرا تقریبا لا رہے ہاں چھم روا کی تقریبا استراتون دخت لے ہاں پخوا ہونا اتلا لے اتلا لے مخ اتلا لے وی اتلا لے سپرنگ یہ تو چھوڑے دے یہ پیسے نہ ہے لکھو درگا دعا رو صحیح دے زوس اسی ز بابا جان تو چی دی از من تکلیف سرطان هست قبلا رفته بودم عملیات شدم مال از وقت ممکن شده سه روز چیز کارت یا چیز داری سرطان آیا اینمی عملیات های اینمی فرنم آه نیست چند تاریخ چند دوباره؟ تاریخ نوی جنوری بوده که نوی جنوری بود نه؟ سال نو شده نوی جنوری آلا این سه توی سایشت بردی بردی Да но вас говорю, на первом человеке, я вас не знаю, как это все. Ворожи, ты что? Да. Ворожи, что на джипе, он не знаю. Да у меня ему гавара с тобой работает. Да یا گرفت گرفت شو. بیا در وسایل خود تلاشی شد که بگی تیر شوی تر. کن مترک تذکری درکا تذکری ټوکن چرته ده څو نه څو مریضان څو ټوکن ترکا دا خپل د ټوکن والا دي صاحب خو تذکری درکم او تذکری مرکه ټوکن مری او په پاکستان هغه نه ورکم صحیح نه یو موږ زالو څو څو ورځې او نن مې هغه صحیح سم ده الله دې خیر د چې شم مریض دي ما دغه نه دي دلته تاسو دغه دغه چې ټول دغه نه دغه مریض زاغه ده تو کوم د پاکستان تو کوم را کوي پاکستان تو کوم دغه چې دغه دې نه نه ما تاسو کې راځي څونه پرسته دوه بس دغه مریض ما ته دغه جاي سر دي په تر غزوما ورته مریض ولي ورته اخو موټر کې کینو ورته دلته کینو ورته کنه زور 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 و بل موټر مریض تا پکې ان شاء الله زموږ واردات هم در مخ کې ښه روان دي او صادرات هم ډېر سوي دي او موږ چې کومې ستونزې د هیوادوالو مشکلات په نظر کې نیولو سره په کتو یعنی چې د دوی کوم سهولتونه زموږ په نظر کې دي هغه موږ ان شاء الله الرحمن ورته ایجادوو او هم ورته ایجاد کړي دي یعنی د مثال په توګه لکه ترازو مخکې مو یو ترازو درلودی نو د ازدحام په خاطر مو اوس دوه دانه کړي دي یو مو د وارداتو دپاره انتخاب کړي دي او بل هم د صادراتو دپاره دا په دې خطر چې د خپلو هیوادوالو مشکلات مجور حل کړو.